بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ راځو تاسو ته د کنټرول پینل په هکله عمومي معلومات درکوو چې څنګه کولی شو کنټرول پینل موږ خلاص کړو، اوپن کړو، په هغې کې څه رقام ته کار وکړی شو. راځو په دې باندې کار کوو چې څنګه کنټرول پینل خلاصولی شو، په هغې کې یو خاص کمانډ څنګه اجرا کولی شو، او د دې کنټرول پینل وظیفه څه شی ده. تاسو به انشاءالله پوهیږئ په دې باندې، خو زه هم فقط لږ معلومات درکوم چې کنټرول پینل د کنټرول صفحه، د ادارې صفحه. که چیرته موږ او تاسو وغواړو په خپل سیستم کې د هاردویر په برا کې او هم د پروګرامونو په برا کې مختلف تغییرات راولو، نو د دې کنټرول پینل په مرسته کولی شو. کنټرول پینل A panel where a user can change the system configurations. Program in Windows which allow a user to define configuration. What do you mean? چه دا هاگ تخت دا هاگ صفحه دا هاگ چه دیگه پا مرستا یو یوزر کولیشی چه پا سیستم دی سیستم پا یارا ونکی تغییر راولی، او هم د وینډوز کې او هم د وینډوز په پروګرامونو کې، او همدارنګه د دې په مرسته یو یوزر کولی شي چې په خپل کمپیوټر کې مختلف قسمه کنفیګریشن یعنی عیارونه وکړي. خو راځو موږ او تاسو یې په عملي ډول ګورو چې دغه څنګه خلاصولی شو. انشاءالله دغه په څو طریقو موږ خلاصولی شو، خو د دې تفصیل به انشاءالله په راتلونکو ویډیوګانو کې وي چې څنګه یو کمانډ کارولی شو د کنټرول پینل کې، او څنګه یې تطبیقولی شو، او څنګه په هغې کې د خپلې خوښې تغییر راوستلی شو. فرض کړئ زموږ او ستاسو کمپیوټر کې تاریخ و غلط ده، څنګه یې برابرو، یوه ژبه څنګه اضافه کوو، یوه ژبه څنګه کموو، یا موږ او تاسو که غواړو د دې ډیسکټاپ بکګراوند ته، سکرین سیور ته، او داسې نور ضروري کارونه ترسره کړو، نو موږ کولی شو چې له دې ځایه ترسره کړو. خو راځو په څو قسمو وسکړلی شو کنټرول پینل موږ او تاسو اوپن کړو. چیرته ماوس پینټر رااخلو، چیرته سټارټ بټن باندې کلیک کوو. هر کله مو چې کلیک وکړ څو قسمه، خو زه پرله پسې تاسو ته ښایم. په دې سرچ پروګرامز این فایلز په دې ځای کې ورته لیکو چې شی کنټرول کنټرول پینل. ګورئ پاس لیکه کې موږ ته کنټرول پینل پیدا شو. ګورئ ټو پروګرامز. اوس په دې ځای باندې یو کلیک کوو، یا په دې ځای باندې کلیک کوو، یا هم په کیبورډ کې انټر وهو، نو موږ ته به دغه کنټرول پینل څنګه شي اوپن به شي. دغه مخامخ وینډو چې ګورئ، دغه وینډو دی چې شي ده د کنټرول پینل ده. ګورئ ښه ورته ځیر شئ. په دې ځای کې موږ کولی شو چې مختلف قسمه کنفیګریشن، مختلف قسمه عیارونه په خپل کمپیوټر کې ترسره کړو. خو دا به انشاءالله په نورو ویډیوګانو کې ګورئ چې دې کې یو یو څنګه تطبیقوو، او څنګه په هغې کې تغییر راولو، او د کوم شي په خاطر استعمالیږي. دا به د هغې په مربوطه ویډیوګانو کې تاسو ته هدایات درکول کیږي. ها زه بیا لیدې چې خارجېږم کلوز، او که چیرته موږ او تاسو غواړو د رن له لارې اوپن کړو، دلته رن موجود نه دی، خو د رن دپاره موږ شارټ کټ لرو، او دې ځای ته رن بیا هم اضافه کولی شو چې د سټارټ مینو ته اضافه شي. رن کمانډ په وینډو 7 کې اکثره عادي حالت کې رن کمانډ په سټارټ مینو کې موجود نه وي، او که موږ غواړو دې ځای ته اضافه کړو، اضافه کولی شو. خو دا به انشاءالله د ټاسک بار ان سټارټ مینو په ویډیو کې تاسو دغه عملیه وګورئ. خو زه اوس د دې شارټ کټ څخه استفاده کوم. څنګه؟ په کیبورډ کې وینډو لوګو کې جمع آر، هر کله مو چې دا پریس کړ کیبورډ کې، دغه د رن شارټ کټ دی. اوس به دلته دغه ځای کې ټایپ د نیم آف ا پروګرام فولډر ډاکومنټ اور انټرنیټ ریسورس ان وینډوز ویل اوپن اټ فور یو. تاسو کولی شئ د رن لیلارې یو پروګرام، یو فولډر، یو ډاکومنټ، یا هم د انټرنیټ یو مرجع ته لاسرسی ولرئ، او وینډو به تاسو دپاره هغه په ژر ډول یعنی په تیز ډول اوپن کړي. اوس موږ څه ورته لیکو؟ کنټرول. هر کله مو چې کنټرول ولیکلو، یا هم کنټرول پینل، نو موږ انټر وهو کیبورډ کې، یا دلته په اوکې باندې کلیک کوو، نو موږ ته کنټرول پینل بیا هم څنګه کیږي خلاصیږي او اوپن کیږي.
دا دی دوه طریقې. او که چیرته وغواړو کنټرول پینل موږ او تاسو د سټارټ مینو کې دننه سټارټ یعنی وروسته سټارټ مینو ته راځو، ښي طرف ته کنټرول پینل په دغه ځای باندې کلیک کوو. ګوره چې هر کله کنټرول پینل باندې ودرېږئ تاسو ته معلومات درکوي چینج سیټنګ ان کسټمایز د فنکشنالیټی آف یور کمپیوټر. تاسو کولی شئ چې د خپل کمپیوټر سیټنګ کسټمایز کړئ په خپله خوښه برابر کړئ او هم د هغې فنکشنالیټی اجرا کونه کار ترسره کونه هم په کمپیوټر کې برابره کړئ، یعنی هغه کې تغییر راولئ. یا په دې ځای باندې کلیک کوو، ګورئ بیا هم موږ ته کنټرول پینل خلاص شو، اوپن شو. دغه دې څه شي؟ دغه دې کنټرول پینل وینډو ده. زه بیا له دې څخه یو ځل خارجېږم. که چېرته ستاسو کمپیوټر کې په ډیسکټاپ باندې د کنټرول پینل شارټ کټ موجود وي، آیکن موجود وي، تاسو کولی شئ له هغې ځنه هم استفاده وکړئ. راځو چیرته ده کنټرول پینل، څنګه کولی شو ډیسکټاپ ته موږ او تاسو کنټرول پینل نیټورک کمپیوټر مای ډاکومینټس اضافه کړو. دا تاسو پرسونلایزیشن وینډو کې کتلی شئ چې څنګه له دې ځای ته ډیسکټاپ ته دغه عمومي یعنی عمدا آیکن اضافه کوو. هر کله چې تاسو خپل کمپیوټر ته وینډو نوی وکړه، نوی انسټالیشن مو وکړ، فقط او فقط یوازې او یوازې ریسایکل بین ډیسکټاپ باندې موجود وي او نور آیکن موجود نه وي. خو تاسو کولی شئ چې د پرسونلایزیشن له لارې دغه آیکنې په عادي ډول فعال کړئ. ان شاء الله دغه کار تاسو کولی شئ چې د پرسونلایزیشن ویډیو څخه زده او له هغې څخه معلومات ترلاسه کړئ. د هغې ویډیو ته مراجعه وکړئ، تاسو ته به انشاءالله واضحه معلومه شي. راځو په دې ځای باندې کلیک کوو چې موږ ته بیا هم کنټرول پینل اوپن کیږي. رایټ کلیک اوپن، یا هم په دې ځای باندې ډبل کلیک، لیفت ډبل کلیک. ګورئ موږ ته بیا هم څنګه شو کنټرول پینل اوپن شولو. ها دا خو د کنټرول پینل په هکله معلومات وو چې د څه په خاطر استعمالیږي. په دې کې څه کولی شو؟ کنټرول پینل د ادارې پینل یعنی صفحه، د کنټرول صفحه. ها که چیرته وغواړو موږ او تاسو د کنټرول پینل کې کار وکړو، اکثره وخت هر کله چې تاسو په یوه طریقه کنټرول پینل خلاص کړ، طریقې خو مو زده کړي انشاءالله، نو اوس دغه د کنټرول پینل وینډو چې تاسو ته ښکاره کیږي اول حالت کې په دې شکل نه وي. اول حالت کې په کوم شکل وي؟ دلته راځو ویو پای دې ډراپ ډاون لیست باندې کلیک کوو. کټګوري په شکل کې په دې شکل کې موجود وي. دغه د کنټرول پینل دې ویو ته کومه ویو ویل کیږي؟ د کټګوري په شکل موږ ته ښایي چې دا مثلا د یوزر اکاونټس کټګوري ده، ګروپ دی، یا هم د اپیرنس ده، دا د لانګویج ده، دا د ایز آف اکسس ده، دا د سیکیورټي ده، دا د نیټورک ده، دا د هارډویر او ساوند ده، او دا هم د پروګرامز ده. که په دې کې په یوه کټګوري باندې کلیک وکړي تا ته د هغه مربوط کټګوري لیست خلاصیږي چې په دې ځای کې تاسو دغه کارونه کولی شئ، دغه کارونه کولی شئ او دغه کارونه کولی شئ. یعنی کنټرول پینل باقی ګمزه یو ځلې ګوره چې دغه کټګوري ده زمو کنټرول پینل اوس د کټګوري په شکل کې موږ ته ښایي. تاسو کولی شئ په دې کې یوه خاصه کټګوري باندې کار وکړئ، هغه اوپن کړئ، د هغې په داخل کې نور کوم کمنډونه موجود دي موږ له هغې څخه استفاده د یو څخه کولی شو. مثلا ډسپلی باندې کار کوو، ګورئ بیرته باک، یا هم په دې ځای کې سکرین ریزولوشن ته څو کنټراسټ پروجیکټر ته څو کنیکټ ا پروجیکټر، یا هم پرسونلایزیشن په دې کې تاسو کولی شئ چې بیل بیل کار تر سره کړئ. خو کموږ او تاسو غواړو د دې ویو زه باقی کم دغه یو ویډیو زره بیک کوم دغه وینډو، اوس که چیرته وغواړو د دې ویو بدله کو کوم شکل د لارج آیکن موږ ته بیا د کټګوري په شکل کې نه ښایي. ټول لیست د کنټرول پینل په داخل کې چې کوم کمانډونه موجود دي هغه ټول موږ ته ښایي. ګورئ
دغه موږ ته د لارج آیکن په ویو شکل کې موږ ته وښودلو چې په دې کې اوس دا فرق نشته چې دا د کومې کټګورۍ ده، دا د کومې کټګورۍ ده. تاسو کولی شئ په دې شکل یې هم وکاروئ او یا هم دې کټګورۍ په شکل یې وکاروئ. ګورئ کوم یو چې تاسو ته خوند درکوي او یا هم د لارج آیکن په شکل کې ګورئ، ټول لیست موږ ته ښایي یا هم د آیکنې موږ ته وړې وښایه. که چیرته دغه ټولې په دې ونډو کې نه ښکاره کیږي نو موږ کولی شو چې دلته ورته ووایو چې سمال آیکنس، لیست به کوچنی شي. که ستاسو په دې مکمله ویډیو ونډو کې دغه آیکنې نه ځایېدي نه ښکاره کېدې نو دلته کولی شو چې سمال آیکن ځنې استفاده وکړو یا هم لارج آیکن. ګورئ تاسو عملی کار پرې وکړئ. انشاءالله په نورو ویډیوګانو کې به د دې کمنډونو په هکله هغه کمنډونه چې ضرور وي ویلې په عادي حالت کې ضرور وي موږ به انشاءالله د ټولو په هکله معلومات درکوو. خو څه نه څه معلومات داسې نه چې موږ او تاسو دغه ټول په یو ځل تطبیق کوو، مثلا هر شی تطبیق کوو. د هر شی تطبیق ډېر وخت نیسي او هم د عادي خلکو دپاره ضرور هم نه دی. هغه کارونه چې د یوه یوزر دپاره، د یوه کمپیوټر استعمالوونکي دپاره ضرور وي، انشاءالله موږ به یې په دې کنټرول پینل کې رانغاړو او تاسو ته به د خپل وس مطابق معلومات درکوو. دا و د کنټرول پینل په هکله معلومات چې موږ او تاسو موږ تاسو ته درکړل چې څنګه یې خلاصولی شو، په دې کې د آیکنې کوم شکل موږ ته ښکاره شي او په کومو لارو یې خلاصولی شو، په دې کې کوم کارونه سرته رسولی شو. که بیا هم زما سره معلومات شریکول غواړئ، تاسو کولی شئ چې زما سره په دې اړیکو باندې تماس ونیسئ او ماته لازم مشورې او هدایات راکړئ. تر بیا د خدای په امان.